سلام زموږ اوسنۍ خبري ټولګه ته ښه راغلاست. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزیر خپل نږدې خپلوان د ټاکل شوي معیارونو د نه په پام کې نیول سره د لوړ پوړو سلاکارانو په توګه ګمارلې دي. د مشرانو جرګې د شکایتونو د اورېدنې کمیسیون رئیس د دې مطلب په څرګندولو سره داسې اسناد وړاندې کوي چې یو شمېر دغه سلاکاران په داسې حال کې چې لازم زده کړې هم نه لري په ډېرو لوړو معاشونو ګمارل شوي دي. خو د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزیر دغه ویناوې او اسناد بې بنسټه بولي. د سنا جرګې د شکایت اورېدونکو کمیسیون داسې اسناد وړاندې کړي چې په هغې کې لیدل کېږي چې د کډوالو چارو د وزیر دوه سلاکاران چې د هغه له نږدې خپلوان څخه دي هر یو په 3600 افغانۍ میاشتنی معاش ګمارل شوي دي. خوارزاده وزیر صاحب که از ولسوالی اندخوی است، از اسلام آباد آمده، فعلا نه پشتو را میفهمه، نه دری را میفهمه و نه ازبکی را. این آقا به انگلیسی و یا اردو صحبت میکنه، مشاوری بازاریابی مقرر شده، معاش ما 60,000. بل نفر نطاق دی، فاکولته اونرای زیبای کابل خوانده، ای را در پوست مشاور انکشاف زراعت گرفته. په همدې حال کې د کډوالو چارو وزیر وایي چې دا کسان د دې وزارت د اصولو او د مالی وزارت د هوکړې له مخې ټاکل شوي دي. کمیسیون توظیف شد. در رأس کمیسیون معین مرکزی ما قرار داشتن و همچنان نماینده اداره یونیشتیار و هیئتی که توظیف شده بود یا همه موارد واجد شرایط دیدن و بازوا همی 3 نفر استخدام کردن بر 3 ماه. اخوا خاغلی زابلی وای چې یو شمیر سناتورانو په دې اړه ولسمشر کرزی ته هم شکایت کړي. یک ډاکټر است د مو وزارت عدالت مهاجرین ایره به فساد ارګونه فساد متهم است. ایران نشته کده کې شما جناب رئیس جمهور راجی به نیمی وزارت یک بازدید بکنی که یک جای فساد اخلاقی و فساد اداری دو موجود است. جناب وزیر صاحب در ارتباط با یک خانم که حال دیگه بست خود کډوال چارو وزیر په دې اړه لا څرګندونه ډډه کوي. بل خو د ولسي جرګې یو شمېر غړو د کورنیو چارو د وزیر بسم الله محمدي د استیضا غوښتنه کړې ده. د ولسي جرګې دغه غړي په کاپیسا ولایت کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي برید کې د اتو ماشومانو د وژل کېدو په غبرګون وایي چې د کورنیو چارو وزارت ولې په دې ولایت کې سیمه ییز پولیس ځای پر ځای کړی دي. هغوی زیاتوي چې په دې ولایت کې ټولې ناامنۍ د سیمه ییزو پولیسو لخوا رامنځته شوې دي. د ولسی جرګې یو شمېر غړي د کورنیو چارو وزارت د ځینو ولایتونو د امنیت په ټینګښت کې په ناغېړې تورنوي. دغه استازي په کاپیسا ولایت کې د بهرنیو ځواکونو هوایي برید د امنیتي ادارو په تېره بیا د کورنیو چارو وزارت د بېپامۍ له امله ګڼي او وایي ولې د کورنیو چارو وزارت له بهرنیو ځواکونو سره د عملیاتو په اړه همغږي نه کوي. این بمبارد غیر مسئولانه قوتهای فرانسوی که در ولایت کابوسا به عمل آمده باعث شهادت 8 تن از وطنداران و ما و شما به شهادت میرسد این عمل ما تنبیه میکنیم ولو که عاملین خارجی هست یا داخلی. لا بل خو د ولسی جرګې د شنبې ورځې په غونډه کې د دې جرګې د دوهم رسیال ټاکلو لپاره رایګیری تر سره شوم. خو له څلورو استازو څخه چې د دې دندې لپاره کاندیدان وو هیڅ یوه هم 50 جمع 1 رایې ترلاسه نه کړای شوې. بالاخره تصمیم ونیول شو چې په دې اړه د یکشنبې په ورځ وروستۍ پریکړه وشي. د افغانستان له شمالي لارې د ناټو د اکمالاتو د لیږد زیات لګښت فرانسه اندېښمنه کړې ده. د فرانسې دفاع وزیر د پاکستان له لارې افغانستان ته د ناټو د تدارکاتي موادو لیږدول مناسب او د لږ لګښت وړ ګڼي. بل خو د ایساف ویاند وایي په افغانستان کې بهرني ځواکونه له پاکستان څخه له خپلو اکمالاتي موادو لیږد ته هېڅ اړتیا نه لري او د پاکستان لخوا د دې لارې د تړل کېدو پر دوام به په افغانستان کې د بهرني ځواکونو پر ماموریت هېڅ اغېز ونه کړي. داسې ښکاري چې د پاکستان له خاورې د ناټو د اکمالاتي لارو د پرانیستلو لپاره د واشنګټن هڅې تر اوسه بې پایلې دي. لکه څنګه چې فرانسه د اسلام آباد د دې پریکړې د دوام په صورت کې په افغانستان کې د بهرني ځواکونو د ماموریت د لګښت د لوړېدو په اړه اندېښنه لري. د ازبکستان له لارې د ناټو د اکمالاتي توکو لیږد ډېر لګښت لري. افغانستان ته د ناټو د اکمالاتي توکو د لیږد په خاطر له ازبکستان او تاجکستان څخه د شمال له لارو د استفادې په اړه خبرې روانې دي. له بلې خوا ایساف د دې لارې د تړل کېدو په اړه اندېښنه نه لري.
more or less 2 months مکتل له پاکستان سره د هو اړیکو غوښتون کې او خو په سرحدي سیمو کې د پاکستانی پوځیانو له ورجل کې د وروسته د ائتلافي ځواکونو او پاکستان ترمنځ مخالفت زیات شو د اکمالاتو لپاره موږ د پاکستان پر لارې تکیه نه لرو او په تیرو دریو میاشتو کې مخبل اکمالات بیرته منظم کړی دي د دې لارې تړل کېدل په افغانستان کې د ناټو پر ماموریت هیڅ اغیز نه لري ظاهرا د واشنگتن او اسلام آباد ترمنځ مخالفت د پاکستان پر ځینو سیمو له برید وروسته پراخ شو کارپوهان په دې باور دي چې دا برید د پاکستاني چارواکو لپاره یو لاسوان شو تر څو په دې پلمه د امریکا پر خلاف له توند چلند کار واخلي او امتیاز ترلاسه کړي له لاسو کلونو جګړې وروسته له وسله والو طالبانو سره خبرې اترې هغوی ته د مشروعیت د ورکولو په معنا دي د وال سټریټ ژورنال په یو ریپورټ کې راغلی دي چې له وسله والو طالبانو سره خبرې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو وتلو ته لاره هواروي خو په دې هیواد کې به امنیت تامین نکړي په یاد ریپورټ کې راغلی دي چې له وسله والو طالبانو سره د پاکستان په همکارۍ توانېدلی چې په افغانستان کې جګړه وغځوي د خپاره شوي ریپورټ له مخې طالب اروپا کې او پاکستان د سولې د خبرو اترو مثبتې پایلې ته ښه نیت نه لري د وال سټریټ ژورنال په دې مقاله کې له طالبانو سره د امریکا د خبرو او د افغان حکومت او مخالفینو د دریځونو په اړه یو بشپړ تحلیل شوی په دې مقاله کې چې د امرالله صالح لخوا لیکل شوی له طالبانو سره د امریکا د خبرو پیل د ماتې بیلګه ده نه د بری مقاله وایي که څه هم ډېری افغانان د افراد پالنې مخالف دي واشنگتن باید له هغوی ملاتړ وکړي او باید له دوی سره خیانت ونه کړي خو له طالبانو سره د امریکا خبرې افراد پالنې ته د مشروعیت وربخلو په معنی دي د دې مقالې په یوه برخه کې راغلي طالبان توانېدلي د پاکستان په ملاتړ یو ستراتیژیک بندون رامنځته کړي او دا بندون له ناټو سره د پاکستان په همکارۍ کې د نه علاقې له امله هماغه رس پر خپل ځای دی په دې مقاله کې لیکل شوي طالبانو نور نو خپل شتون تضمین کړی او پر افغانستان د واکمنېدو لپاره به وجنګېږي او هغه لاسته راوړنې چې له امریکا سره په خبرو کې لرلی دي په افغانستان کې باید د خپل نفوذ پراختیا لپاره وکاروي د سولې په خبرو کې د افغان حکومت د څنډې تکولو له امله له ناټو او واشنگتن سره د ولسمشر کرزي د ناخواخي هم په دې رپورټ کې لیکل شوی او ټینګار شوی چې پاکستان او طالبان په خپلو عملیاتو کې د افغانستان او ناټو په پرتله همغږي دي د دې مقالې له مخې د طالبانو مخالفینو دریم ځواک رامنځته کړی تر څو په هیواد کې د طالبانو افراد پالنې نفوذ څخه مخنیوی وکړي دوی نور نو ولسمشر کرزی او ناټو د هغوی د ګټو په ساتنه کې ژمن نه ګڼي دغه مقاله لیکي نړیوالې ټولنې د طالبانو له بې وسلې کولو پرته له هغوی سره د معاملې په ترسره کولو په افغانستان کې د یو پیاوړي او تلپاتې حکومت لپاره هیلې له ماتې سره مخامخ کړي دې مقالې د افغانستان په جګړه کې د امریکا د بری یوازینۍ لار د پارلمان د رول او په افغانستان کې د ملي پخلاینې د اعلان د منلو لپاره پر ولسمشر کرزي فشار راوړل ګڼي او خبرداری ورکوي چې افغانانو په څنډه کې پرېښودل شي د افغانستان په سیاسي قدرت کې به ډېری بې نظمي رامنځته شي او همداراز د واشنگتن ماموریت بل خطر سره مخامخ کړي بلخوا په مزار شریف کې وډلایس خبر پیدا شوه ده دغه ډلایس خبر د ښار د کارتي زراعت په سیمه کې د یوې ودانۍ د جوړولو پر مهال موندل شوی او دغه دوهم ډلایس خبر ده چې په دې ښار کې پیدا کیږي د هیواد په شمال کې د بشري حقونو د کمیسون چارواکي وایي د دې مړو د پیژندلو لپاره څېړنو ته اړتیا ده څو په ډاګه شي چې دغه قبر د کوم وخت دی د یو ودانی شرکت یو تن کارکونکو د مزار شریف ښار د زراعت د کارتی سیمه کې د ویلې کیندنې پر مهال یو ډلې خبر پیدا کړ دوه کارګرانو بیل دي چې مسؤل ادارې په دې اړه خبرې کړي د مړو پادشونی هډوکي په خپل سر خخ کړی دي او دا داسې عمل دی چې په دې اړه یې څیړنې ستونمنې کړي دي دا کارګران وایي چې د یو شمیر مړو په غاړه کې رسۍ هم لیدل کېدی یا ګټه استغون چې سره دیس چیندیم جام کړیم تفکین کړیم بردیم د قبرستان تفکین کړ دوه دانش هم چې با وخلاوات نه کشیدک اما رسمان لیلون دم حساب گردنش بود اینه میجا کار میکردیم دم کار ما آمد کالا برامد کشیدیم که استقان و سر و دیگه و دم داخل زیاد است پشمال که در انتخالی عدالت در برخی مسئول وی چه در دیر دلیز قبر دستن ولی پر باید زیادی چیر نمشی ما نمیتونیم گفته که ای 80 به کدام دوره برمیگرده چون ای ضرورت به ای داره که به صورت مسلکی و دقیق بررسی شوه و قبر نب شوه و آثار و شواهد و مدارکی که از اینجا به دست میاد گویای ازی خواهد بود که این 80 به کدام دوره برمیگرده اگر تینگر که بیچه در دلعیز و قبرون و ساتنه و در حقو لفیزیکی نخوص خواهد در ساتن مسئولیت در پولیس و اصلی دنده ده خود بلخ پولیس ندیتوانی دلی دادو مرو د هډوکو للیک څخه مخنیوی وکړي او مختل په دیاړه د بلخ ولایت د پولیس نظر هم ترلاسه کړو خو لزیاتو حدسو سره سره په دې کار بریالی نشو په هیواد کې د ماشومانو د ګزان ناروغي له 25 ټپې خو یو اتیا پېښو ته زیاته شوې ده عامې روغتیا وزارت ویاند وایي دی د ناروغۍ د زیاتوالي د مخنیوي لپاره به فرعي مبارزه پیل شي هغه زیاتوي یا د ناروغۍ تر ډېره د هیواد په سویلي ولایتونو کې چې پکې امنیتي حالت ښه دی زیاته شوې ده بل خو د هلمند ولی هم په دې ولایت کې د یا د ناروغۍ 19 پېښې د اندېښنې وړ ګڼي
د امریکتي وزارت ویان په هیواد کې د ماشومان د ګذر ناروغي زیاتوالی د اندښنی وړ غنی او وایي په 2011 میلادي کال کې د ناروغي لا یو اتیا پیښو څخه یوازې 12 په کندهار، زابل او هلمند ولایتونو کې لیدل شوې دي. په داس حال کې چې په 2011 میلادي کال کې دا شمیر 25% زیات و. مناطقی که اوقات پولیو دیده شده کمپاین های فرعی را اندازی کنیم. دی همکاری مردم، بزرگان قوم، قماندانان امنیه، والی ها شرط بوده، یعنی میتونن تاثیر مثبت در مغز پولیو داشته باشه. به این منظور است ما هم از طرف های درگیر هم از بزرگان قوم تقاضا کردیم که همکار خوب باشن با وزارت صحت عامه، با رضاکارای ما تا ما بتانیم افغانستان آری از پولیو اعلان کنیم. لابل خود هلمند والی وای د ماشومان د گذر ناروغي په وړاندې له هڅو سره سره په 2011 میلادي کال کې د ناروغي 19 بیلګې او په 2012 کال کې دوی پیخي په دې ولایت کې لیدل شوې دي. نوموړی په دغه ولایت کې د ناروغي د زیاتوالي یو لامل د واکسینو لګټو د کورنیو بېخبري ګڼي. هغو سیمو کې چې هلته د طالبانو نسبي حاکمیتونه موجود دي، ځینې لرې پرتې سیمې دي، هلته د دوی مرسته بېله شکه کمه ده. دوی اکثرا دا چې مرسته نه کوي، حتی د همدغه د پولیو له ټیمونو څخه دوی د پیسو غوښتنه کوي. د عامې روغتیا وزارت ویاند وایي په هغو سیمو کې چې دا ناروغي لیدل شوې، د عامې روغتیا وزارت لخوا به فرعي کمپاین پکې پیل شي. نوموړی د هیواد په سویلي ولایتونو کې د ماشومانو د ګذر ناروغۍ د زیاتوالي اصلي لامل نښتې او ناامنۍ ګڼي او وایي ډېری رضاکاران نه دي توانېدلي د دغو ولایتونو ځینو سیمو ته د واکسین لپاره ولاړ شي. د هرات ولایت د امنیې پخوانی قمندان له خپلې دندې د ناوړه ګټې اخیستنې په تور د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې د ځانګړې محکمې لخوا په 3 کلونو بند محکوم شو. د لومړنۍ محکمې رئیس وایي د پولیسو له دې پخواني چارواکي سره جنایي مدیر او یو پولیس سرتیری هم په 1 کال او 6 میاشتو بند محکوم شوي دي. د هرات پوځي څارنوال وایي دغو کسانو څو تنه له نیولو وروسته خوشي کړي دي، پرته له دې چې دا کسان د قانوني پلټنو لپاره عدلي او قضایي ادارو ته معرفي کړي. دغه څارنوال ټینګار کوي د دې قمندانې دغه سرتیري په نوموړي ولسوالۍ کې له څو بارونکو موټرو څخه پیسې اخیستې دي. له بلې خوا د نوموړي محکمې رئیس وایي د دغو کسانو د جرم د ثابتولو په اړه کافي اسناد او شواهد په واک کې لري. بلدیه خیار محمد متهم در قضیه سوء استفاده از صلاحیت وظیفوی وفق هدایت فقره 1.42 قانون جرایم عسکری از آغاز ایام توقیفی مورخ 14/4/1390 به مدت 3 سال حبس تنفیذی محکوم به مجازات گردیدیم. محکوم شوی کسان وای دا کار د خپل لوړ پلو قماندانانو په حکم کړی دی، خو موظف څارنوال دغه کسانو په اړه له څېړنو او د نومولو لوړ پلو کسانو له قانوني پلټنو سترګې پټې کړې دي او یوازې د څو کمزورو کسانو په سزا کولو بسنه کړې ده. له بله پلوه د محکمې رئیس وایي دا حکم وروستی نه دی او دغه کسان کولی شي په نورو محکمو کې هم له ځانه دفاع وکړي.